الرحیم. راځو بیسیک آی ټي یا کمپیوټر ته او زموږ ستاسو چې کوم پروګرام اوس روانو هغه د ورپیډ پروګرام د هوم مینیو. په تیر کلاس کې موږ تر ډیټینګ ټایم پورې څنګه بحث کړی وو. نن به راځو انسرټ آبجیکټ ته فایند ریپلیس سلیکټ آل دې کمانډونو باندې به موږ تاسو نن بحث کوو. زه راځم یو اندازه لیکل دلته ځان سره سمپل کوم. دلته لیکل کوم خو دا لیکل یو اندازه زه غټوم هم بس سمپل راځم دا لیکل په دغه شکل باندې کوم. ما ولیکل ته ویلکم ټو ایجوکیشن افغانستان او بیا مې ځان سره ولیکل چې کمپیوټر از ان الیکټرانیک ډیوایس. دا یو اندازه لیکل ما ځان سره وړم. مخکې له دې چې په دې لیکلو باندې بحث کوم، اوس په اصطلاح په دغه ځای کې ماته د یو بل پروګرام ضرورت ده. اکسل ضرورت ده، وین ورډ ضرورت ده، فارمولې ضرورت دي. نو د دې لپاره بیا موږ راځو انسرټ آبجیکټ چې تاسو له ښکاره کېږي په دې باندې کلیک کوو. انسرټ آبجیکټ زه راځم چې کله ګوره دلته زه ډبل کلیک وکړم نو ما له وایي څه ستا پکار دي، مایکروسافټ څه اکویشن دې پکار دي، همداسې ګرافیک شارټ دې پکار ده، همداسې د دې ترڅنګ چې بل موږ د ښکاره کېږي مایکروسافټ افیس اکسل دې پکار ده، باینري ورکشیټ، دا مختلف قسمه پروګرامونه څنګه دي موجود دي. زه وایم چې زما په اصطلاح باندې پاور پوینټ څنګه ده پکار ده. نو تاسو به اوس وګورئ دغې ساحې ته به موږ ته دلته څه راشي، د پاور پوینټ چې کوم پروګرام موجود ده. خو یاد ساتئ دا به ګوره هله راځي چې کله څه موجود وي تاسو پاور پوینټ ځان سره انسټال کړی وي. زه راځم دلته لیکل هم کولی شم. فرض لیکم ایجوکیشن از ا کی او بس دې ځای نه څنګه بیرته وځم. دا بیرته ورکوټی کوم تاسو لږ واضحه شي. دې ځای نه دا زه ختموم. نو چې کله دا ختم کړم اوس تاسو وګورئ هماغه د څه شي د پاور پوینټ چې کوم سټرکچر و د سلایډ چې کوم شکل و په همغه شکل باندې څنګه شو ګوره موږ له راغی. که ستا اکسل پکار وي اکسس دې پکار وي هغه هم دې ځای نه راوړی شي. راشه دلته نه په انسرټ آبجیکټ کلیک وکړه او څه اکسل چارټ دې پکار ده راشه کلیک وکړه. نو د اکسل چې کوم چارټونه دي هغه به څنګه دی تا له راشي. خو یاد ساتئ ګوره دا به هغه وخت راځي چې کله موږ سره اکسل په دې کمپیوټر کې څنګه وي انسټال وي. چې انسټال نه وي د هغې نه بغیر څنګه ده د دې راتګ دا امکان نه لري. نو ګوره ما څنګه ده هغه د چارټ په شکل باندې هم یو ځای په دې ځای کې څنګه شو عیار او برابر شو. نو دا هغه د اکسل چارټ هم څنګه ده موږ دلته راوړلی شو. د دې ترڅنګ بل بهترین کمانډ چې موږ سره موجود ده هغه د فایند په نوم باندې ده. او د دې کمانډ کار دا ده چې یو څه شی له موږ نه نادرکه شوي دي هغه موږ ډېر په اسانۍ سره دلته پیدا کولی شو. چې کله زه په پاینټ باندې کلیک وکړم او دلته فرض مثال زه ورته ولیکم چې ما له څه پیدا کړه ډیوایس چې چېرته لیکلی شوی ده دا ما له پیدا کړه. بس سمپل راځم ډیوایس باندې کلیک کوم. ډیوایس دلته لیکم. چې کله مې ډیوایس ولیکه فایند نیکسټ باندې کلیک کوم نو ګوره ما له وایي بای ډیفالټ دلته چې ډیوایس څنګه ده دا خو چېرته ګوره ما لیکل کم کړي دي. که چېرته دا لیکل 80 صفحې وي 90 صفحې وي او یوه سپیسیفیک موضوع ستا ریکوایرډ وي نو د هغې دپاره بیا موږ څه کوو د پاینټ نه دلته سمپل استفاده کوو. بیا فایند نیکسټ باندې کلیک کوم. ما ته وایي WordPad has finished searching the document. دا څه چې تاسو ترڅول غواړئ دا نور پیدا نه شو بس هغه یو ځای پیدا شو. ترڅنګ د دې زه راځم دلته بل کمانډ چې موږ سره موجود ده هغه ته وایي ریپلیس. د ریپلیس کمال دا ده که چېرته یو ورډ موږ تاسو غلط لیکلی وي او موږ وغواړو چې دا ورډ په دې ټول ډاکومنټ کې اصلاح شي په اصطلاح ما سره 100 صفحې دي او زه وایم دا ډیوایس چې ما لیکلی ډیوایس د ټولو کې چینج شي دا د ماشین شي یو خو به دا مشکل وي. که زه چېرته دا هر ځای ډیوایس ګورم امکان دی ولري په دې 100 ځایونو کې یو 2 3 5 ځایه مانه پاته شي او بیا چې هغه لیکم دا به زما څومره ټایم ضایع کوي. بس سمپل ساده کمانډ ده دلته د څه په نوم باندې کمانډ ده د ریپلیس په نوم باندې کمانډ موجود ده. زه راځم ریپلیس باندې کلیک کوم. دلته اوس څه شی لیکئ څه شی غواړئ دا ډیوایس ځکه باید ډیفالټ راغی چې ما فایند کې څنګه ودا اچولی ما ته وایي دا ډیوایس څه شي دی کنورټ کوي. زه ورته وایم ماشین دی څنګه دا کنورټ کړه چې هر چېرته ډیوایس راغلی ده هغه څنګه دا ماشین ته کنورټ کړه. د دې معنا دا ده ریپلیس دا به څنګه شي تغیر کوي. نو همدا یو دانه و بس پیدا شو ماشین ته څنګه شو چینج شو. تاسو ورته ښکاري درته الکترونیک ماشین. او که چېرته ډېری ځای موجود وي او ته وغواړې چې هغه ډېر ځایونه دې ټول څنګه شي هغه د دې ته کنورټ شي نو بیا د هغې دپاره موږ په ریپلیس آل باندې کلیک کوو. زه راځم دا خط څنګه دلته نه انتخابوم کنټرول ایکس دې ځای نه کوم دا قطع کوم دلته نه
خو زه راځم څه کوم زه وایم چې نه کوم ځای کې چې ما له څه لیکلی شوی ده دا ماشین چې لیکل شوی ده دا ما له ډیوایس ته واړوه خو داسې ډیوایس ده چې دا اخرنۍ ای څنګه نه دا غټوي که یو ځای وي که دوه ځای وي که 50 ځای وي دا به څنګه ته بیا اړوي ریپلیس آل باندې کلیک وکړه بیا به څنګه شي دا به خپله باندې ګوروړي ښه اوس رانغی وجه دا ده چې دلته څنګه ده دا اصل کې دلته د الکترونیک سره خوا کې ماشین راغلی ده نو زه به راسم ماشین باندې ولیکم چاته به کنورټ کړم ریپلیس آل ته کلیک وکړم نو ګورو تاسو اوس وګورئ هماغه ماشین مالا چې په کوم شکل باندې زما ریکوایرډ وو په هماغې طریقې څنګه دا ولیکلی شو د دې تر څنګ لاست کمانډ چې کوم موجود ده هغه څه شی ده هغه سلیکټ آل ده بعضې وخت کې ضرورت پیدا کېږي دا څومره لیکل چې موږ کړي دي موږ وایو دا ټول ځان سره انتخاب ښه چې انتخابوي څه به کوې داسې به کوم چې زه به دا یو دلته راځم انتخابوم داسې بیا ته کېدای شي کوم ځای ما نه پاته شي کوم قطار نه پاته شي نو دا خو یو اندازه زموږ دپاره څنګه ده مشکل ده د دې مشکل د حل لپاره بس څه ضرورت نشته چې دا لاین بای لاین موږ انتخابو سلیکټ آل موجود دلته کلیک وکړه دا ټول ټیکس به څنګه شي دا به ستا دلته نه ګوره څنګه کېږي انتخاب کې ښکاري که دې باندې کوم کلر اپلای کوې سایز یې غټوې ورکوټ یې کوې چې څنګه ستا خوښوي راشه دا کلر ورته ورکوې هغه کلر چې څومره کلرونه ستا خوښ وي په کوم سټرکچر باندې ستاسو خوښوي هماغه څنګه د دې باندې اپلای کوي نو دا د چا کمالو دا د دې سلیکټ آل څنګه وو کمالو څه وایم دا زیړ کلر زما خوښ نه شو بیا ګوره دلته راشه سلیکټ آل ته راشه او دلته راشه څه وکړه د زیړ په ځای باندې په اخلاص زه وایم دا شین کلر څنګه ده زما د خوښې وړ ده نو چې چېرته اوس زه راشم دا ټکس ځان سره دلته چک کوم چې کله دا ټکس چک کوم تاسو وګورئ لیکل به کوم کلر ته اوښتي شین کلر ته یې ګوره څنګه دي دغه د ټکس خپل لیکل اوښتي دي نو دا د سلیکټ آل د کمانډ څنګه ده ګټه ده د هوم مینیو ختمه شوله انف فار ټوډے نیکسټ تاسو لپاره به انشاءالله بیا فردر مخ په وړاندې باندې